پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا مختلف تبوسونو کړو شو مسلمان دسی کېدی شي ویاو کله کله کېږي دسی کېدی شي ویاو کله کله کېدی شي بیا ته تبوسو کړی شو چې مسلمان دروغ ویلی شي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې نا مسلمان دروغ نشي ویل یو پوهه سړی له یو کس راغلی ورته ویلی چې زما بچی پیدا شوی دی لہذا ما ته اسلامی اصول او آداب وخایې چې زی تربیت وکم هغه ورته ویل چې یاره ته ډېر لیټ شولې څوک چې خپل بچی کامیاب لیدل غواړي یا ډېر په وخت د علماو سره رابطه کوي یاره جیوي نن ماشوم پیدا شوی الله الحمد لله وحده وصدق وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شریف من السلام اللهم صل على زما محترم مسلمانان ورونو او قرآن پاک کې الله رب العزت د شمار د یوسو انبیای کرامو تذکرہ فرمایلی ده د کوم انبیای کرامو تذکرہ چې په قرآن پاک کې موجوده ده هغه افضل لی د هغه انبیای کرامو په مقابله کې چې په قرآن پاک کې دغه تذکرہ موجود نه ده په دغه انبیای کرامو کې الله رب العزت د حضرت یعقوب علیه السلام تذکرہ فرمایلی ده دویم نومی اسرائیلو او د بنی اسرائیلو په نوم سره د دنیا په تاریخ کې کوم غټه قبیله ده دا ټول د حضرت یعقوب علیه السلام د نسل سره تعلق ساتي د خاندان د عظمت جایزه منگ او تاسو د دین اغیسته شو چې حضرت یعقوب علیه السلام په خپل جلیل القدر پیغمبر دی او پلار حضرت اسحاق علیه السلام جلیل القدر پیغمبر دی تر حضرت اسماعیل علیه السلام جلیل القدر پیغمبر دی او نیکه حضرت ابراهیم علیه السلام ابو الانبیاء د پیغمبرانو پلار دی زوی د حضرت یعقوب علیه السلام حضرت یوسف علیه السلام دومره لوی پیغمبر دی چې قرآن د هغه په تذکری او په نوم سره پوره یو صورت نازل کړی دی دا یعقوب علیه السلام چې کله د ده د مرګ وخت رالی نو بچي د ځان نه ارد ګرد کېنول او د مرګ په وخت کې چې انسان کمې خبرې کوي هغه د بچو په زړونو کې محفوظیږي عامو حالاتو کې چې انسان چاته نصیحت کوي نو داغه حیثیت جدای او کله چې د مرګ په وخت کې کم نصیحت وکړي شي هغه کې تاکید او اهمیت دی یعقوب علیه السلام د خپل بچو نه تپوس او پوښتنه دا کوي چې تاسو به زمانه پس د چا عبادت کوئ آیا د یو الله په توحید به قائم پاتې کیږي او که د الله سره به شریکان جوړوي د سوچ خبره ده چې داسې پیغمبر چې د هغه آبا او اجداد ټول پیغمبران دي او د هغه په نسل کې د مستقبل پیغمبران ناستې دي او د مرګ په وخت کې چې د هغوی سره مذاکره کوي نو د ایمان او د الله د عبادت مذاکره کوي تعلیم په دې کې دا دی چې مسلمان چې د اخیری امت دی او د فتنو په دور کې زندگی تیروي تاسو یقینو کوي د پیغمبر علیه السلام پیشنګویانی دي د فتنو متعلق محدثینو په تفصیل سره ذکر کړي اته انسان کله ګوري نو داسې محسوسیږي چې دغه د فتنې په دور کې منګي دی د فتنې په دور کې چې منګ او تاسو د خپل بچو سره د ایمان مذاکره نکو د الله د عبادت مذاکره نکو او زمونږ او تاسو د بچو ایمانونه او مذهبي سوچ او فکر به څنګه محفوظ پاتې کیږي زمونږ استادو په کورونو کې د ارزه مذاکره شته خو د ایمان مذاکره زمونږ په کورونو کې نشته دی موږ د خپلو بچو سره په ارزه باندې بحث کوو او په عبادتو باندې موږ د خپلو بچو سره بحث او تذکره ونه کړله
بیا قرآن پاک تذکرہ فرمائلی دا دیو عظیم شخصیت دا غف نم مانی پورا قرآن کی پورا سورت نازل شوے دے لقمان پدی کی ہو باز شوے دے چھ آیا پیغمبر او که پیغمبر نو خو پدی کی اختلاف نشت دے چھ دا دنیا دا تاریخ یو فویا اقل من او حکیم انسان تیر شوے قرآن پاک چھ دا غف کم تذکرہ فرمائلی دا نو پاگی کی یو لویا حصا هاگا هم دا چاگد خفل بچی سر بحث کرے دے او خفل بچی تے آداب خودلی او دمر جامع خبری ور سر کری دی باقی کی ایمانیاتم خودلی دی اخلاقیاتم پکی خودلی دی او معاشرتی زندگیم پکی خودلی دا اولی قرآن دا ذکر کرے دے دا منگو تفستے دی تعلیم دا پارا ذکر کرے دے چھے منگو تاسو بم دا خفل بچو سرا ندین دا دغی طول و شعبو تذکرہ کرو او پا دغی مانی با دا اغوی زہنون من تیارو قرآن پاک دیو زنانا تذکرم فرمائی لیدا دیو زنانا چی داغی ماشون سنگ پا خیٹا مانی شو ناغی سر دا فکر پیدا شو چی زما دا بچے با پو مستقبل کی دا دین خدمت اکڑی شی کب اونکڑی شی او دا چی پیدا شی نو دا با پا کم میدان کی دا دین خدمت کئی یو پویا سڑی لے او کس راغلی وردویلیو چیز ما بچے پیدا شوے دے لہذا ما تتا اسلامی اصول و آداب و خواہی چیزی تربیتو کم اگر وردویل چیر تا دیر لیٹ شوالی سوک چی خپل بچی کامیاب لیدل غواری یا دیر پا وقت دولا ما سر رابطہ کئی یعنی جیوی نن ما شوک پیدا شوے دے او نن تاسو در عالم ویل چی وسم لیٹ شوالی پویا نشو ما شوک نن پیدا شوے ویکم قومونا چی خپل بچی کامیاب لیدل غواری نو اغوی پا دیم سوچ کئی چی زمان بچے پا کم غیق کلوی کی گی نو اغا غیق بسنگئی او زمان پا بچی مانی دا ماماگانو اثر بئی نو زمان دا بچی ماماگان بسنگئی لہذا دا دغی وقت نبا خپل فکر او سوچ پیدا کئی قرآن دا قصہ او دا واقعہ دا دی مقصد دا پارا ذکر کری دا چی پا آغا امت کی یو زنان سرا دا خپل بچی دا مستقبل دا دین دا خدمات و فکر او نو آیا موتا پا خپل بچی کی دا صلاحیت پیدا کری چی من خیر الاممی چی زمان پا بچو کی دا دین اسلام دا خدمتون و صلاحیتون پیدا شی بیا قرآن پاک تذکرہ فرمائلی دا دا اصحاب کہب پنم سر دا یوسو نوجوانان او دا وزیران و بچیو پا شاہی خاندانونو کی اسیدل ار قسم مراعات ور تحاصلو و چکل دا ایمان دا تحفظ مقرالا ناوی اغا شاہی خاندانونو محلات پر خودل او بغر کی پیو غار کی دی رشلو او خپل ایمانون بچ او محفظ ساتل قرآن ولی دا تذکرہ کری دا دا منگو توست تلقین راکی چی دا ایمان دا تحفظ دا پارا خپل ار رونق با منگ پریدو ار سخت و مشکل با برداش کو او گوری دا ایمان حفاظت با منگ کو او قرآن پاک تذکرہ فرمائلی دا دیو زنانا چی دا فیرون خزوا او خاون بے خلق خلو سجدو ترا بلل او چی چا با انکار کو پدی لاسو پدی خوب اور تمیخون اٹک وخل او چی اغی ایمان راوڑو نبیا فیرون دا خل کور نو اوکا گلا خود ایمان لری نشوا شاہیل باسی تے لری کو خود ایمان نروس تا نشوالا او پا جوندین ایمانی تے سرمن اوکا گلا خود ایمان دا نظرینا دا یو سکن او دا یو قدم دا پار روس تا نشوا ولی دا تذکرہ منگتا کرے که منگتا ماحول ارس عمر خراب شی نو دا فیرون دا کور پشانتی ماحول منظر نشتا دا غی باوجود پا آغا ماحول کی یو کمزور زنانا خپل ایمان سلامت ساتی نو بیا ولی منگا دا ایمان پا میدان کی خپلی حوصلی بیللی دی او دا غی تحفظ و فکر منظر نشتا او حدیث مبارکی کی موجود دی چه دا دغی خاندان یو وینزوا دا وینزی دیر کم حیثیتی او اغی ایمان پا موسیٰ علیہ السلام ماندی راولو او چه فیرون تا کل پتا اولگی دلا متین گرم کلو او دا دی یو بچه بیرا غیستا او بور تا بی اچو او پا بور که با اغس و زیدو دیتا بویل چه دا مملت تا سرم کوم خود ایمان نروستشا
لیکن اغي اغا طول بچی بخبل اولی دل چه پا گرمو تیلو که اس وزی دل لیکن دا ایمان نا اغا زنان روستا نشولا حالانکه اغا وینزا وا اغا زنانا وا ولی دا تذکره دی امت تا ملاو شوی دا دا تذکره پا دی بنیاد مانی ملاو شوی چه دا خیر الامم نه بیبو دا ایمان دا تحفظ دا پارا دا دینا زیاد محنتو نکی و دا دینا زیاد کوششو نبکی لیکن زما محترم مسلمانان ورونو نن من سره د ار یو سیس فکر شتا من صدا فکر شتا چې زما بچي په کم په حل کې اوسيږي د دې رشتہ په کم ځای کې کیږي من په دې معنی د خلکو سره بحث کو سو ګنا پکې نشتا چې یرا زما د بچي اوس کم مضبوط وي چې باغ کې ډېری نوکرې ملاويږي او که من بحث نکو تذکره نکو نو من د خپل بچی په اخلاقیات باندې د هغه په تربیت باندې او د هغه په ایمان باندې بحث او تذکره نکو چې دا به څنګه بچ کیږي او څنګه به محفوظیږي من علماء لرازو من د علماء نه دا تاسو پوښتنه کو چې استاد جی په پلان کې سیس او دس ماتیږي کنه ماتیږي پلان کی کار سره روزه ماتیږي کنه ماتیږي دا پلان کې سیس احرام ته نقصان رسي او که احرام ته نقصان نه رسي پلان کی کار سره مز ماتیږي که مز نه ماتیږي خو خبره ده انسان به د خپل مسلو همدغه سي د علماء نه تپوس او پوښتنه کوي او رهنمایي به اخلي لیکن څنګه چې د اودس لپاره نواقص دي د مز لپاره نواقص دي د احرام لپاره نواقص دي د روزې لپاره نواقص دي د قصید ایمان نواقص هم دي من به علماء سره کینو تپوس او پوښتنه وکاو چې په کوم خبره باندې زما ایمان الیاس بالله ضایع کیږي یا په کوم خبره باندې زما د ایمان میوي کمیږي دا دی په انواراتو کې او دا دی په برکاتو کې کمی راځي چې زه د هغه خبرو نه بچ او محفوظ ځان اوساتم ولې په څومره احادیث مبارکو کې پیغمبر علیه السلام فرمایلی دی لا ایمانا دا کار چې څوک کی د ایمان نشتا دا کار چې څوک کی د ایمان نشتا اگر چې علماء په موږ باندې رحم وکړو او هغه کې تشریح کړ چې یلا نفس ایمان خو شتا خو کامل ایمان نشته دی او په هر صورت چې کامل ایمان هم نشي نو موږ آیا چرته دا سوچ او دا فکر کړی دی چې دا د احادیث مبارکه په ورځ د قیامت باندې ودرېږي او زه دعوه دا کوم چې زه ایماندار یم او د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دا مبارک احادیث وایي چې نه ستا ایمان نشته ستا ایمان نشته نو زه به په ورځ د قیامت باندې خپل ایمان ثابتوم څنګه بیا زما محترمو مسلمانانو ورونو په څومره احادیث مبارکو کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د نفاق علامات او نښې ښودلی دي چې څوک دا کار کوي دا منافق دی څوک چې دا کار کوي دا منافق دی څوک چې دا کار کوي دا منافق دی اگر چې علما رحم وکړو په امت باندې او ویل چې یاره نفاق په دوه قسمه دی یو اعتقادي دی او یو عملي دی په هر صورت نفس نفاق دا د ایمان مخالف سیز دی ایمان زیده وایي چې په زړه کې یقین ای او منل ای د اسلام د صداقت او نفاق دې ته ویلې کیږي چې په ژبه باندې صرف منلې کیږي او په زړه کې د هغې منل او د هغې تصدیق او یقین موجود نه وي نو موږ آیا چرته دا تپوس او پوښتنه کړې ده چې هغه کم کم کارونه د منافقت دي چې موږ د هغې نه ځان بچ او محفوظ وساتو چې زموږ په زړونو کې حقیقي ایمان او د ایمان بوډۍ هغه زرغون شي بیا زما محترمو مسلمانانو ورونو څومره احادیث مبارکه دي پورا یو مجموعه چې پاغې کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي لیس منا څوک چې دا کار وکړي دا زمنګ نه نه دی ای زمنګ د ډلې نه نه دی زمنګ د جماعت نه نه دی زما امتی نه دی کامل مسلمان نه دی لیکن زمنګ د ټولو نه غټ فخر دا دی چې موږ د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام امتیانی او دا زمنګ د ټولو نه غټه آسره ده خو من چرته ګورې دا تحقیق اونکو چې په کومو کومو خبرو باندې زمانه د امتی کېدو نفي کیږي بیا زما محترمو مسلمانانو ورونو یو سړی دعوه کوي زه په پلان کې پاټۍ کېمه جماعت کېمه زه د هغې روکن یمه او مرکزي قیادت پریس کانفرنس وکړي او وایي چې یاره دا دا کارونه په چا کې موجود دي نو دا خلک زمونږ په پاټۍ او په جماعت کې نه دي نو د هغې باوجود به څوک وایي
چې نه زه په دې پاټۍ او دې جماعت کښې هر سړی به ورته وایي چې مرکزي قیادت په تا پسې پریس کانفرنس کړی او آی چې ته په دې جماعت او په دې ډله کښې نه یې نو د ایمان په باب کښې د ټول نه پویه د پیغمبر مصطفی صلی الله علیه وسلم ذات دی چې پیغمبر علیه الصلات وسلام ووایي چې یاره دا سړی دا د ایمان خاوند نه دی یا دا سړی دا زما د ډلې زما د جماعت نه نه دی نو موږ به څنګه ثابتو چې موږ د پیغمبر علیه الصلات وسلام د ډلې او د جماعت سره تعلق ساتو زما محترمو مسلمانانو وروڼو پیغمبر علیه الصلات وسلام نه مختلف تپوسونه وکړی شو مسلمان داسې کیدی شي ویاو کله کله کیږي داسې کیدی شي ویاو کله کله کیدی شي بیا ترې تپوس وکړی شو چې مسلمان دروغ ویلی شي پیغمبر علیه الصلات وسلام وفرمیل چې نه مسلمان دروغ نه شي ویلی آیا دا حدیث مبارک چې موږ به بار بار اورېدلی موږ یې چېرته په دې سوچ مجبوره کړی چې زما په معاملاتو کې څومره دروغ دي زه څومره بې تحقیقه خبرې کوم زه څومره بې ثبوته خبرې کوم زه څومره په خلکو بهتانونه لګوم څومره پروپاګنډې په خلکو پسې کوم چې پیغمبر علیه الصلات وسلام وفرمایي چې دا کار مسلمان کې نشي کیدلی نو د دې کار سره به موږ خپل اسلام او ایمان څنګه ثابتو هر سړی دا غواړي چې زه جنت ته لاړ شم الله دې بوزي موږ د الله خزانې نه کمیږي چې موږ ټول جنتونو ته لاړ شو لیکن یو محکمه یو اداره اخبار کې اشتهار ورکړي هغوی دا لس شرایط دي چې دا بچا کې موجود دي نو موږ هغه له دا سهولت ورکوو دا پیکج ورکوو دا نوکري ورله ورکوو چېرته به تاسو په دې معاشره کې داسې یو کس پیدا نه کوي چې هغوی چې یاره ما کې دا نه خبرې موجودې دي او دا یو خبر را کې موجود نه ده خو د دې باوجود زه فایل اخلمه او زه ځمه او کیدای شي چې دا نوکري ما ته میلاو شي هر سړی به ورته وایي چې تا کې به یو شرط نشته دی دا لازمي شرط دی د دې شرط نه بغیر ته څنګه جنت ته څنګه ځې په هغه اداره کې په هغې کې خپل سهولت حاصلی دقسې الله رب العزت په قرآن مجید کې او پیغمبر علیه الصلات وسلام په مبارکو احادیثو کې د جنتیانو صفتونه ذکر کړي دي لیکن من خلق دا نه ګورو چې آیا هغه صفت موږ په خپله زندګۍ کې راوستی دی او که موږ په خپله زندګۍ کې نه دی راوستی د هر یو کار دپاره خپل اصول دي خو دین اسلام کې موږ د خواهش په زندګۍ باندې تیریږو د هغې په اصولو باندې موږ نه چلیږو بیا زما محترمو مسلمانانو وروڼو که زه دې ډله او دې جماعت کې ویم چې ای فلان کی نو خامخا به هغه سړی ماله جواب راکوي خو که ما ته نه متوجه کیږي نو دوه خبرې وایي یا به دی چې زما د آواز به ده ته د سره څه آواز نه ښکاري او یا به دا خبره چې آب موجود نه دي نوم واله سړی نو قرآن پاک کې الله رب العزت په څومره مقاماتو کې موږ ته فرمایي ای د ایمان خاوندانو ای د ایمان خاوندانو چېرته موږ غوږ ایښی ځان هم پې کړی چې آواز یې راته وکړو نو څه راته وایي د دې مطلب خدا دی چې یا د الله د آواز موږ ته د سره آواز ښکاري نه او یا موږ ته ځان ایماندار نه ښکاري ځکه موږ ته د ایمان والو په نوم سره آواز کیږي او موږ په هغې باندې متوجه کیږو نو په دې فکر پکار دی او په دې باندې سوچ پکار دی او حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي د ایمان او د ایماندار سړي مثال تاسو زمیندار خلک عجیب مثال ورکړی داسې دی ویل لکه د څاروي په غاړه کې چې رسۍ واچي او په موږي پسې وتړئ چې څاروي کې رسۍ واچي او په موږي پسې وتړئ نو هغه تاویږي خو په یو محدوده حلقه کې د هغه ځای نه اخوا دېخوا نه شي تللی که د هغه ځای نه دا اخوا دېخوا شو نو په دو خبرو کې یو خبره ده یا دا موږی د څټې نه راوتی دی او یا دا رسۍ د دې خپلې غاړې نه ارتولې ځکه د هغه ځای نه تجاوز کوي دقسې الله حدود مقرر کړي دي دا کار مسلمان له ټیک نه دی دا ټیک نه دی دا ناجایز دی دا ناجایز دی اوس چې د هغه پولې نه سړی اوري او حد کراس کوي خو یا د ایمان دا رسۍ د دې خپلې غاړې نه لر کړې ده او یا د اتباع د هغه کوم موږی چې دی دا دارو کاږلی دی او د هغه اتباع د خپل ژوند نه ختمه کړې ده ورنه مسلمان تصور نه شي کیدی چې دا د الله د مخالفت حدودو ته واوړي او د شریعت کوم مقرر کړی شوي حدود دي هغه کراس کړي بیا زما محترمو مسلمانانو وروڼو په پخوا زمانه کې او پخوا دور کې فتنې ډېرې زیاتې محدودې وې یو سړی به چې په مصر کې و فتنګر به پاکستان ته به د هغه فتنه ډېره زیاته په مشکله راتله یا ډېره موده پس به راتله
ارزه کی با فتنه محدود وا نند ټولی دنیا فتنه د یو میډیا پټچ کولو کی موجود دی بس ګوتو وخاو د ټولی دنیا ټول فتنه گر ټول غلطی نظریه ټول غلطی عقیده دا بستا مخ تراش خود دخی با وجود چا سره دا فکر او دا سوچ د سر شته نه چایا زما بچی اوری سا زما بچی اینی سا زما بچی محسوسی سا پا خواب دسی که دل یلکا دا پلانکی بیٹا که اجره تا مزا پاگی که دا بی حی خبری کی گی بی حیا بشی بی ادبی بکی خود لے کی گی بی ادبا بشی دا نشی کارون بکی کی گی پا نشه برا واوڑی اوز دا اجرو دا بیٹکونو اغا نظام کمزور شو ختم شو اوز دا سوشل میڈیا دا اجره دا و دا بیٹک دے خو چا سر دا فکر نشتا چه زما بچه پا کم بیٹک کی کینی پا کم اجر کی کینی دا کم خلق سر کینی دا کم خلق خبری آوری آغا زلطا آچائی آغی تا گوری دا سوچو دا فکر دا زمان دا زندگی نا ختم شو لاره او لره شو بیا زما محترم و مسلمانان و رونو تاسو او گوری عوامی معاشره کی دا خلق و زندگی دی حد ترا رسی دلی دا چه دا سر دا فکر اشتانا چه دا ٹک خبر دا و کدا غلط خبر تا دا پیخور نا پپلینکوچ کی راکی نا و دیز پوری راشا نو یو حساس انسان دا ایمان فکر من انسان او دا آخرت فکر لرون که انسان اب مر شی پا دی گاڑی کی سو پیری و سو پیری با جوندے شی دسی دا خلق باسونا کئی دسی تذکری کئی او دا فکر چا سر نشت دے چیز دا کم خبر و کوما آیا دا دی خبری زمان با تفوس و بختر کی گی مخی بچی چا خبر کولا مشر سرا دا خبری کولو با بیل ترزو کشر سا دا خبری کولو با بیل ترزو یو مقام کی بچی انسان خبر کولا یو خوابل خواب قتل دا مشرانو پا مخی بیم باز خبری نکولی دا کشرانو پا مخی بیم باز خبری نکولی اوس دا تمیز دا معاشری نا ختم شو چی آیا زدہ کم خبر کوما نظمہ پا کشر مانی بد دی سب بد اثر او بد نتیجہ مرتب کی گی دا غید وجینا تصادم پا معاشرہ کرا لے یو طرف تا جماعتون سیوا کی گی مدرسی سیوا کی گی بل طرف تا اسلامی اقدار او شاعر دا معاشرین ختمی گی وجہ دادا چی جگڑا شورو دا یو تعمیر جوڑ شیو اغل تا خلق لگیا چی اغا کم امارت و اغا کم تعمیر جلے اغا دوبارہ اوران کی و دوبارہ ختم کی او گوری که دیشی باز ملگری دی خبر سے اختلاف امو کی خدا حقیقت دی پا معاشرہ کی ټول بچی حافظان جوړول دا اس لازم او ضروری دی او ټول بچی عالمان جوړول دا اس لازم او ضروری نه دی خود هر بچی ایمان محفوظول نظریه او عقیده محفوظول دا لازم او ضروری خبره ده په کار دا دی چې د قرآن د دغې تعلیم سره سره موږ د خپلو بچو ذهن سازی وکړو محنت او کوشش وکړو او د مشرانو استادان او د بالغو خلکو استادان اډیر آسان کار دی ګران کار د دې ماشومانو استادی ده د دوی به ته هغه خبرې م حل کوې چې د دوی په ژبه راځي د دوی به ته هغه خبرې م حل کوې چې د دوی په زړه کې پټې دي د دوی به ته هغه مسلې م حل کوې چې د دوی په مستقبل کې دوی ته مخې ته راځي او موږ ته د ټولو نه آسان کار د دې ماشومانو مدرسه کولاول او بس د دوی کلاس چلول دي دا ډېر ګران کار دی زما محترمو مسلمانانو ورونو حافظان پیدا کو بیا آیا هغوی حفظ خپل بچ او محفوظ ساتي او که نه ساتي آیا بیا هغوی سره زمونږ سره ربط شته او که نه شته څنګه چې حفظ کول عظیم اجر او ثواب دی ګورې دا قرآن یېرول دا ګورې د لوی نقصان او د ضرر خبره دا ټول نظام به ټیکیږي چې سرپرست او استاز دو دوام محنت یوشی او یوزه محنت او کوشش شروع کی در سو پوری چی دوی محنت یوشی وی نی نفسی مانو کی پورا سمارا او پورا نتیجا دا زمان محترم و مسلمانان نرونو مویسر کی گی نا بیا نسبا دا فتنی دور دی او دسی دا فتنی دور دی چی دا خلکو دا ایمانونو سوداگانی کی گی دا نظریو سوداگانی کی گی دا اسلام دا تحذیب سوداگانی کی گی انسان پلار مان روانی او دسی دو لاری راشی یو دسی تلی یو دسی تلی پدی گوٹی دا سڑی ادری گی دا غزه که اس فیصله کن معامله راشی چی دسی لارشم که دسی لارشم او پدی فیصله مانی بزده دا طول سفر انحصار ده
کده دی زکی ٹک فیصلہ اوکڑا نو ار قدم منزل مقصود تنی زکی او کده دی زکی غلط فیصلہ اوکڑلا نو ار یو قدم دا سڑے دا منزل مقصود نو جدا کئی نن علیہ السلام پا دقا ٹرن پوائنٹ ماندی والال دے که ٹک فیصلہ اوکڑا دا رسول ایمانون با محفوظ کو مشرقی تحزیب با محفوظ کو او خپل آغا وراست چی منگ تا دا کابیرو دا اسلافونا بگدیر و مجاہدو و مشقتون و محنتون و او دا دیر و زیادو تکلیفون و نفس را رسیدلے آغا امانت با محفوظ کو او که منگ دا غفلت ما ملا اوکڑلا او پا غلط روخ ما دی روان شو نو پورز دا قیامت گوری دا ایمان و اسلام چی منگ ترا رسیدلے انہا صحابو دیر و قربانی کری دی اکابر و اسلافو دا دی دا پارا دیر زیاد محنتونا و دیر زیاد کوششو نا کری دی بیا با داغ خلق اللہ سی و زمان بگریوانی منگ تا بویلے کی گی چی دا امانت تاسو تا دا روح سولے شو تاسو دا خپل نسل دا ایمان دا حفاظت فکر والی اونکو خلاص دا دا زمان محترم و مسلمانان رونو چی منگ دا خپل ایمان فکرم پیدا کو دا خپل بچو دا ایمانونو فکرم پیدا کو پا دی معنی منگ دا علماء سرگینو منگ محنتو کو کوشش اکو او ار اغا کار منگ دا خپل زندگی نو کاغو چی اغا زمانگ دا ایمان مخالبی ملکونو تا چکل اساز و سامان را داخلی گی نوال تا چک پست جوڑی سکسان ناستی چک کئی دا ملک دا قانون و دا قیده مطابق چی اغرا پریدی او دا ملک دا قیده و دا قانون مخالب چی اغرا دا بادر نواپس کئی دا قصی زمون کورونو دا بادر پکار دی چی کم کم سیزور عدل تا دن داران نوزی چی اغرا زمون دا ایمانیات و سر متصادیم دی او سرنگ چی پا دی معاشرہ کی ار اغا سڑے بد گن لے کی گی چی دشت گردی گئی لیکن خلق چی بہون اخلاس ہے او دا خلق وقت دی سمر پا دی گن لے کی یہ را کدی مسلمانانو لچا پلاس داور کو نو پا دی گوتو کی بدی ساو کاغی او سنگ چی دا بد گن لے کی گی دا قصی دا دا سہولت کارم بد گن لے کی گی چی کم سڑے دشت گردی ملک تراوڑی او اغلا لار جوڑا کی دا سہولت کار او دا دشت گردی او شاتی خلقو تخکاری نو سنگ چی دا انسانانو پا دی جسم حملاور خلق دشت گردی دا خلقو پا ایمانو نمانی چی کم نظری حملاور دی دام دشت گردی دا او سنگ چی اغا دشت گرد با دی گرد لیکی گی دا غینا پا سو چند مانی دا دشت گرد دا خطرناک دی او سو چی دا غا سہولت کار سنگ دا غا سر پا غا دشت گردی کی شریک دی دا قصی دا قیدی و دا نظری خلاف چی کم خلق پا دی معاشرہ کی مواد خورای فکر او سوچ خورای او دا غی کم سہولت کار خلق دی ام پا دا غا دشت گردی کی دا غی خلق سر شریک دی لیکن زمان محترم و مسلمانان رونو دا جسم او دا وجود دا شدگرد منگ تا دا شدگرد کاری و دا عقیده دا نظریه دا فکر دا ایمان دا سوچ مخالف دا شدگرد امنگ تا دا شدگرد نخکاری او بیاده بی ما بلا خلق با دی معاشره کی دسی دی چه دا دا ایمان او دا عقیده مانی حملاور کم دا شدگردی دا اگوی سهولت کار جوڑ شوی اگوی لاری ور کئی او دا اگوی نظریه پا دی معاشره کی عام کئی خورای من بسنگ دا خپلو بچو ایمانو محفوظ کو من بسنگ دا خپلو بچو پا ایمانو نو مانی دا خوشاله اظهار او کو دا دا فکر زمانه دا دا عام زمانه ندا پا دی دور او پا دی زمانه کی که یو انسان دا غد ایمان فوج شو نو پا غدوم را حیرت نده پکار ده ایمان دا کوان موجود دی آغا سڑی مانی حیرت پکار ده چی پا دی دوم را مقابلو کی آغا خپل ایمان محفوظ او بچو سادی پا دی دور او پا دی زمانه کی که دیو سڑی حیان ایلان شولا تم را تعجب خبره نده ده بی حیی سیلاب را غلی تعجب پا آغا انسان مانی ده چی پا دی دور کی خپل ایمان بچو محفوظ ساتی و دخپل حیات تحفظ اسباب پا خپل زندگی کی راولی او پیغمبر علیہ السلام دا خلق تا خوشبری ورکل ان الاسلام بدعا غریبا و سیودو کما بدعا فتوبا للغربا دا اسلام چکل شروع شروع دام دیر اجنبی اجنبی خلق تا دیر اجی وقت کارا کی دا او دا با واپس اجنبیت ترازی آغا خلق تا خوشبری دا چه دقا دا اجنبیت والا زندگی تیره خود اسلام پابند زندگی تیره بیا پیغمبر علیہ السلام دا غیر تشریکی چه پا دیر و خلقو کی لک شانتی خلق دی اڈیر فساد کی دی اسلام خلاف او دا لک شانتی پا اسلام آنی قائمی دا غربا دی دی امت دا دا پیغمبر علیہ السلام دا مبارک لاسنا دا حوز کوثر او
اغه سکول کی خلق دی او دا اغه خلق دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دوی ته رونه ویل دي موږ به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره د رورولۍ دغه رشتہ کلکه او قائم ساتو بیا زما محترم مسلمانانو رونو موږ د دې علماو قدر وکړو دی علماو دا بچا کوچ اسلام او د اسلام تهذیب د زمونږ دپاره محفوظ کړی دی ګورې دا حقیقت کې د دې نه انکار نشته تو علماء لا مدرسې ته جماعت ته او دغه ماحول ته خپل بچي مبوزا به ته دغه په سر باندې پټکي کېدا نشي کې خو دې دغه په سر پټکي ته دغه مجلسونو نه محروم کا او بیا ته دغه په مخ باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنت ګیرا دا تویره ته دغه مجلسونو نه محروم کا بیا ته دغه د کیټې نه دا پنسه قدرې اوچا تکا او دا حقیقت ته ما طالب سړی ته ویلې شي چې تخپل بچی ته مونږ دکا او د مونږ ډانچه ورته صحیح کا رکاتونه ورته تش اوړه کو خایا او د ځان له مونږ چل ورته وخایا او د جمی د مونږ چل ورته وخایا نو ما ته غرخ کاش څه نه شم خپل بچی ته دا ښودلې دغسې تاسو بې تاسو کې یو سړی زه داسې نه یي نه ما چې هغه به خپل بچی ته دا ټول عرصه ښودلي دا د دې خلکو برکت دی چې د مونځ دا عرصې وښودل موږ ته دغسې زما محترمو مسلمانانو ورونو د مسلمان